السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو. قدرمنو په نیډو کې زه تاسو ته خیمه چې څنګه کولی شئ تاسو ډېر په کم انټرنیټ سره لایو لوبې د کرکټ ټولې وګورئ. که تاسو ته پته وي چې کوم ورلډ کپ شروع دی T20 مینز ورلډ کپ ټیک ده 2021 د هغې هره لوبه تاسو د هغې اپډیټس هغه لایو خپل په موبایل باندې په هر ځای کې ډېر په کم انټرنیټ څخه کتلی شئ. نو دغه طریقه درته راښیم چې دغه نیټ په میچ به تاسو دغه لوبې به تاسو څنګه ګورئ لایو. نو قدرمنو ویډیو را سره تر اخره وګورئ، ویډیو سکپ کوئ مو خو دې نه مخکې ایډوکیشن رس دی. که تر اوسه پورې تاسو زموږ ټیکنیکل پښتو یوټیوب چینل نه یې سبسکرایب کړی، دا سبسکرایب کړئ، خوا کې د غنټۍ نشان هم کلیک کړئ چې زموږ نوې ویډیوز تاسو ته په وخت باندې در رسي. دې دپاره به تاسو ته اپلیکیشن پکار وي، همدغه اپلیکیشن لینک ډسکرپشن او کمنټس کې شته دی. هلته نه به سمپل تاسو اپلیکیشن را ډاونلوډ کړئ. دغه اپلیکیشن داسې دی چې په دې کې تاسو شاپینګ هم کولی شئ، مطلب څه څیز اخیستل غواړئ نو هغه اخیستلی هم شئ. خو چونکې د میچ دپاره زیات کسان کوشش کوي چې مونږ لایو لوبې چې دي هغه وګورو. دلته کې تاسو که وګورئ کیټیګریز دي تاسو له راکړي دي. دلته دی ICC T20 لایو. کم ټایم کې چې لایو میچ روان وي نو سمپل په دې به تاسو کلیک وکړئ. بالکل هغه لایو سټریمینګ چې دی هغه لایو میچ چې دی کومه لوبه چې جاري وي نو هغه تاسو کتلی شئ. زما د موبایل په سکرین باندې به تاسو ته ښکاري دا بالکل لایو دی. بس دلته کې چې څونه کسان یې ګوري دا هر څه تاسو ته دلته کې ښایي. دغه شانتې څوک پرې کمنټس کوي وغیره هر څه بالکل لایو چې دی هغه تاسو کتلی شئ. دغه شانتې که تاسو راشئ د اولنی کوم آپشن چې دی په دې تاسو کلیک وکړئ نو که تاسو غواړئ چې صرف اپډیټس وګورئ د میچ ټیک ده میچ به نه ګورئ خو د هغې اپډیټس وګورئ یا د چا میچ دی هغه شیډیول وګورئ. نو دا ټوټل تاسو دلته کې کولی شئ. دا وګورئ فری آف کاسټ بالکل فری تاسو دغه کتلی شئ. دلته کې دا وګورئ د دې سره سره تاسو ته چې کوم دی میچ شیډیول هم ښایي ټیک ده. مطلب نن چې کوم میچ لایو وشو هغه هم تاسو کتلی شئ. د هغې هایلایټس هر څه چې دي هغه کتلی شئ. نور هم ډېر څیزونه چې دي هغه تاسو په دې کتلی شئ ډېر په کم انټرنیټ څخه. نو قدرمنو دا یو ډېر ښکلی اپلیکیشن دی. امید لرم چې خوښ شوی به وي. که خوښ شوی وي لایک یې کوئ، چینل سبسکرایبول مه هېروئ، ملګرو سره یې شیر کړئ. تر بلې ویډیو د خپل ځان ډېر زیات خیال ساتئ. د خدای په امان.